جناب یو کپیل راغلی دی او غالبا بره دیر ته راغلی دی. ګورې یو څو خبرې ته کوم اسلامي اعتبار سره جنابو عرب چې کم دي که نه چونکې دا یو کپیل راغلی دی او زموږ دا پښتانه ورسره څومره مینه محبت کوي. ولې ورسره مینه محبت کوي جناب؟ د دې خلکو نه د اسبابو درجه کې زموږ رزق دی. ګورې ښه عرب چې کم دي ور زموږ خو ټول پاکستان او افغانستان څومره پښتانه دي هغه په پوره دنیا کې یو قسم لا خوار دي. یو ځای کې یورپ چې کم څومره ملکونه دي ټولو کې دي، خو زموږ زیات تر پښتانه چې کم دي هغه د سعودي شو، قطر شو، عمان شو، اردن شو او دوبۍ شوه. په دې کې زموږ ډېر پښتانه دي. جناب ګوره تاسو ته یو خبره کومه، د ټول نه مخکې د دغې خلکو نه زموږ رزق دی. رزق صحیح ده، د دې عربو نه زموږ رزق دی. دی خلکو ته وګوره په سپکه نه ګورو. لومړنی پوینټ د دا وایم ځکه زموږ ډېر پښتانه وایي عرب داسې دي او عرب هغسې دي. د الله بنده ستا به د پښتنو کې څومره جهل دی. پښتنو کې ته راشه وینه مړه څومره جهل ستا به د پښتنو کې دی. دغه خو عرب دي جناب. دغه ځای نه زموږ رزق دی. د پاکستان او د افغانستان هر دویم دریم کور د سعودي عرب نه دی او د بهر ملکونو دی. د دغې خلکو د موږ ډېر عزت کوو. دویمه دا خبره اتره زموږ ډېر چې کوم پښتانه دي هغه په عربو بس بیا ډېرې خبرې اترې کوي چې کپیل داسې دی او کپیل هغسې دی او پلاني دی او ډینګري دی او خوا دېخوا. د الله بندګانو دا صحابه او اولاد دی. حدیث مبارکو کې ګوره راځي خاص کر چې څومره عرب دي په دې کې الله د دنیا انبیا علیه الصلاة والسلام را لېږلي. ابراهیم علیه الصلاة والسلام چې په اولاد کې 4000 انبیا راغلي دي هغه الله جل شانه دغه ځمکې ته رالېږلو. داسې د دنیا پیغمبران جلیل القدر پیغمبران الله جل شانه دې عربو ته رالېږلي. نو ګورې عربو ته کله ناکله زموږ بعضې پښتانه کنځل کوي. ته راشې ستا د پاکستان څه حالت دی مړه چې ته کنځل کې پاکستان ته راشې دلته پکې روزګار وکړه که نه. زموږ د پاکستان څه حالت دی؟ ښه او خراب په هر ځای کې شته. د نبي علیه الصلاة والسلام په مجلس کې به ولې منافقان ناست نه و؟ هر ځای کې خو خراب شته. ستا به د پښتنو کې څوک نه د پیسې والي مړه ته دې بیا واله که نه. زموږ بعضې خلک وایي تنخواګانې نه ورکوي پلانې ډینګرې نه ورکوي. ته د پښتنو له چا له پیسې ورکړه قرض، خپلو له چا له پیسې قرض ورکړه والله کو ته بیا والي یقین وکړه بیا دې پې خفګاني. د دنیا خلکو ولې خفګانونه ونه کړه په خپلو پیسو به تاسو ته خفګاني. نو جناب دا ګوره عجم نه دی، عجم مونږ یو عجم سي د دوی دي عربو. عرب چې څومره ترقي کړي که نه که مونږ 100 کاله لاړ شو که نه نو د هغې ترقۍ ته به یې ورسو. د هغې عروج نه د کوم ځای چې هغوی شروع کړي نه مونږ که 100 کاله محنت وکړو نو د هغه ځای ته به ورسو. د عربو خټه دا ډېره مبارکه خټه ده. که دوی راپاڅېدل که نه یقین په الله وکړه په پوره دنیا به د دوی راځي. خو چونکې هغه پیسې او عیاشانې او پلانې ډینګرې راله نو عرب یې رانه وغورځول. چې عرب یې رانه وغورځول مونږ ټول ورسره وغورځېدو. نو جنابو عرب چې څومره دي جناب دوی پسې کنځل مه کوئ. دا زما د پاکستان د افغانستان د انډیا او د دې څو ملکونو د رزق بهترین ذریعه ده دا عربو. پوه شوې؟ اپاته شو دا خبره چې پیسې نه ورکوي سخت یو خوا دي. زموږ په پښتنو کې چې کوم جهالت دی که نه یا بله ورځ زما یو کس رالی مولانا صاحب خلکو رانه پیسې نیولي وایي پلانې راته وښیه ډینګرې راته وښیه څه وکړو وایي په خپلو پیسو مې جګړه ده. نو دا په هر ځای کې دا شته. نو جناب ډېر خوشحاله شوم والله چې د عرب زموږ پاکستان ته راشي. زموږ پښتانه ډېر سپورټ کوي، ډېر مینه محبت ورسره کوي. عرب کو هر څنګه دي د انبیاو اولاد دی، د الله بندګانو صحابه اولاد را چلیږي. او بیا خاص کر سعودي خو ډېر مبارک خلک دی. ګورئ کو هر څنګه دی تاسو په دې صرف عزت کوئ چې دا د